سورة البقرة منگا وڑان ذکر کرو چی دا نمون دا سورتونو دا موضوع دا سورت ندا بلکہ دا صرف تائٹل دا سورت تے دا ریفرنس دا پارا کہ دا موضوع دا سورت وا نو بیا خو ٹول سورت پکار جی صرف دا غواو بحث کو لے حالانکہ دا خاص غوا واقعا خو پشپگو یا وہ ایتنو کی ذکر دا اپنی رات او ایتنو ٹول دی دو سو شپگا تیا دا سورت ایتنو سورت دی دو سو شپگا تیا خو دا بقری او دا غوا کی سپا کی صرف شپگو ایتنو کی ذکر دا نو اس پتہ ہولا گیدا چہ دا سبجیکٹ او موضوع او تیم او ٹاپک دا صورت نہ دے صحیح شو بلکہ دا سچے دے صرف ٹائٹل لے ریفرنس تا پارا چہ او آیت بتا تلاوت کی نو ریفرنس تا پارا با ہوا ہے چہ دا فلانی صورت آیت دے دا ٹول صورت مدنی دے او دا مائیگریشن یا دا ہجرتنا بعد متصل زمانہ کے نازل شوئے دے ہجرت دا مدینے نا بعد و متصل زمانہ کے نازل شوئے دے پہ استثناء دا دو شئینو یو آخرانی دو آیتونا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربی والمومنون دا پچی مکی دی زکا دا معراج پشپا اللہ تعالیٰ رسول پاک تا ڈائریکٹ ورکڑیو بغیر دا واسطی دا جبریل امین نا دا واحد دعا یتو نبی چی جبریل پا کمیس کے واسطہ نا دا او معراج کم زاشی ہو مکہ کی پہ ہجرت نمک کی نو دا خو دا دعا یتو نا دا پا کی مکی بیا دا طول صورت پا اوائلو دا مدنی زندگائی کی نازل لے پس کی اوائلو کی دا مدنی زندگائی کی سوائے دا آیتونو دا ربانا دا سود متعلق کم آیتونو چی دی دا پا آخرانی کال دا زندگائی دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پرستو داغے ذکر را روان دے آیت نمبر دو سوا پنزا آتیا پنزا ہویا دو سوا پنزا ہویا تر دو سوا آتیا پوری دا در ربا آیتونا دا در حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نے یو کار روان دے نازل دی یعنی آخرانی کال دا جوان دا رسول پاک خو بیا مدنی دی موضوعات دا سورت فتمہید دا سورت کے اول کو اشارہ دا قبولیت دا دعا اب بیان دا صراط مستقیم کا قبولیت دا دعا چھے تاسو دعا اکرا اہدنا صراط المستقیم نونگا تا اخای نیغلارا نا اللہ تعالیٰ و ازالک الکتاب نیغلارا کما دا دا قرآن دا دا قبولیت ہم دے او بیان دا صراط مستقیم ہم دے چھے تا صراط مستقیم غوارے ہاں میں خودر دا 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 قبولیت دا دعا دے او تو صراط مستقیم غواړي نو مختصر بیان دغه دی چې دغه کتاب دی بیا دغه درې فرقې چې په سوره فاتحه کې ذکر شوي خالص مؤمن خالص کافر او خالص منافق نو تر آیت نمبر شلم پورې دا هغوی ذکر دی بیاد آغین بعد درے بنیادی موضوعات دا قرآن جو توحید سرد دلائلو
یو رسالت سره د چیلنج او یو باز بعد الموت لایف افټر ډیت دا بیان د آیت نمبر 28 پورې د 21 نوالې 28 پورې په آیت نمبر یو کم دیرش کې دوه خبرې ذکر دي چې الله خالق د هر شی دی او الله تعالی عالم په هر شی باندې دی نو واقعه د پیدایش د آدم ادم ملائکو دې سره متعلق ده دا تر آیت نمبر یو کم سنویخ پوری آیت نمبر سنویخ دا بیان دا بنی اسرائیلو بی تفصیل چی اللہ سکول دی سرا او دی سوکل دا بیان روان دی تر آیت نمبر یو سل درویش پوری یا یو سل دویش پوری دا آیت نمبر یو سل درویش کے تخویف تے یہ رور کول دی دا یو سل سلیلشنا تر آیت نمبر یو سل ویخ پوری بیان دے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہ یہود و نصاراں دعوے دار دی او مشرکین مکہ دعوے دار دی دے اتباع ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نو دے ابراہیم عقیدہ خدا وا کہ تاس دعوے رہی کہ اگر مون مقتدا و مون داغ تابعدار یو نو دے ابراہیم عقیدہ خدا وا آیت نمبر یو سل دو سل ویخنا تر آیت نمبر یو سل دو پنزوس پوری بیان دا تحویل قبلہ چی قبلہ چوین شوا یو خود دی وجی چی پیغمبر تمنا وا ویم دا دی وجی چھے پہ ابراہیم بانے خلق دیر دعوی کئی نمائی چھے چاہے مرکز پر تعلق کی ناغبر دعوی زیاد حق داری درین دا دی وجی چھے مکمل چینج و بدلن بحال رازی چھے قبلہ بدل چھے سلورم د دی وجه چې امامت او لیڈرشپ د بنی اسرائیل نه اوس بنی اسماعیل ته راغی او پنځم د دی وجه چې مکہ دا فزیکل مرکز او سنٹر آف گریویٹیشن دی سائنٹیفیکلی دا څه شی ده
مرکز د ثقل دے او روحانیت اعتبار سرا دا دا اللہ کور مرکز د روحانیت دے طول عالم فزیکلی اسپریچولی دے سرا تلل لے او چونکہ دا پیغمبر عالمی دے وقتی ندے قومی ندے علاقائی ندے عالمی دے لہذا رضی ترون دا عالم مرکز طرف کار دے آیت نمبر یوصل دری پنزوسنا تر یوصل او پنزوس پوری بیان دا دے دے چه تکالیف برازی دی دین کی دا صبر مظاہرہ بکوئی نس کے آیت نمبر یوصل ات پنزوس دفع دیو اعتراض دا یا دا شبے دا چه دا صفا مروہ میس کے مشرکانو منڈی ہوئی خواہی پا صفا و پا مروہ بانے دو بوتانی خود دی منگا و منڈی ہو دا چرت دی سر مشابہت خوبا نہیں ریزمبلنس خوبا نہیں صحیح بوتان ہوا بیت اللہ کیوں بوتان یو خود و صرف نا اصاف و نائلہ اصاف و نائلہ صفا بانے اصاف و مروہ بانے نائلہ یو دو خود پر شکلو بل سری پر شکلو او دار دوی یو لو سٹوری وا یو بہترین رومانس تیر شو اسے شو ایڈیر رومانٹک خلق با نا دو رومانٹک دو کسانو لکہ مجنون او لیلہ آدم خان ادور خان ہے فرہاد او شیرین ہے ادا فرید خان خب ایشکو معاشقی دے میدان نخرا او تیرے خان نمیلین دار ملک کندارک دار سولو ہو رہے دا ټول ویله کو څوک حال وای څوک نه وای دا ګور یوسف خان او شیربانو دا الله تعالی وې چې نو دا ایجاد خدای ته ګند کړی دی دا اصل عبادت خدای ابراهیم په حواله پیژندل شوی دی دا ګند خو مشرکانو پیدا کړی دی او زمنان ورطر دا ذکر اکو چه چا یوزل حقیقت پٹ کر حقائقی پٹ کرل نو دا اگر توبی بل صورت نشتے مگر دا چه آغا حقائق آشکارا کی پا آغا میدان کے چکم زائی سے پٹ کری گی پاگی و معذرت کئی خلق دا لکن ننچی تیری مانڈو کئی معذرت دکوئی سکر چه گناہ دے پا کم نوحہ کرے توبہ وہاں پا آغا نوحہ باس یعنی دا سے نیشی کی دے چھے گناہ دے پبلکلی کرے یا توبہ دا سے خرج دے انہوں نے گھٹ کی نہ گناہ چھے پبلکلی کرے تو وہ ہم پبلکلی ہوا سے آیت نمبر یو سل درش پہ تو پدویم ذل مسئلہ توحید سرد دلائلو او بیان دے چھے پدی شرک کے دے صرف تقلید دا آبا و اجداد گئی او ذکر دے دے چھے سوک دا دنیاوی غرض دا پارا دا اللہ احکام پٹائی دا جہنمیان دے
آيات نمبر يوصل أو أويا چه خلق تاس در پا تحویل قبلة جگره ولی کئی چه پرنا پوری مو داس مخکو نن موز داس مخکو شروع کرو لکه چه دا دین طول ہی پا دی یو خبره کی حسر دی لکه دا دین طولی پا دی یو خبره کی حسر دی چه بیت المقدس تا منس کینو ٹک دی که دی بیت المقدس تا دی بیت اللہ تا مخکو طولر سرے گڑ بڑ شو حالانکہ غم دا خدای حکم او دام دا خدای حکم دے تو اللہ تعالیٰ وی دی دین نور تقاضی خم بلا دیری دی دا سو چی تاثر جگلی گی دی اگر نور تقاضی کرو کرے ای تاثر سو جگلی گی بید دی دین نور تقاضی کرو کرے چی پاتی او قبل اسو آیت نمبر یو سلط اتاویا تر یو سل دعا تیا پوری حفاظت دا نفس او حفاظت دا مال چه سوک بمروینا بلا وجہ نمبر ون او دا مرگنا بعد با دا وارثانو پا حکمانی ناجائز قدنا شوئی آیت نمبر یوصل دریتیا دریاتیا تر یوصل اوو آتیا پوری بیان در روزو در رمضان او یوصل اتا آتیا کی فلسفہ در رمضان چه دادا رمضان ٹریننگ دے دا پارا درکی گی چه خواہشاتو بانے کنٹرول ہوگی سو کی پا خواہشاتو کنٹرول ہوگی نوور سرے ذکر اکرل چه پا مالک کرپشن کی بنے انوال کی گئی دے مانا خدا جتا خواہشاتو بانے کنٹرول نشے کولے دے وجہ خیانتو نہ کی دے وجہ رشوتو نہ کی دے وجہ کرپشنو نہ کی آیت نمبر نا آتیا بیان دے چی پیغمبر نا دا متعلق مسئلو تا پوس کوئی دا یوز لیس خبرو پختنے دے مکوئی بے مقصد خبری دے مطا پوس ہے آیت نمبر یوصل نوی تر یوصل پنز نوی پوری بیان دے چی دا ظلم او دا حرابت حرابت مانا چی سوکتا بان جنگ مسلط کئی اگر با ریٹالیٹ کے سبے کے داغے او مقابلہ کے آیت نمبر یو سر شپگ نوی تر دو سوا درے پورے بیان دا حج آیت نمبر دو سوا سلور تر دو سوا وہ پورے دا دو نوع انسانانو تذکرہ چی او آغا دے چی فساد برپا کئی فساد ان اے سنس کرپشن کئی او دا خلق و مالیاتو تا نقصان رسائی او دویم طبقہ آغا چی اغا خپل مال قربانی کئی دویم خلق آغا دی چی اغای خپل مال قربان کئی دو سلطیا دوسل تو تر دوسل او لس پوری بیان دے چی اسلام کے وقت پک اینڈ چوز نکے چی مسلمان ٹول اسلام بمنی چی مسلمان
طول اسلام بمانے او طول بانے با عمل کے کہ کوتائی دا نوشن و زان با بلیم کے لیم ایکسکیوزز او عذر لنگ بزان دا پارا نا پیدا کے فارسی کے وقت سوئے عذر لنگ لیم ایکسکیوز دد وصل یعول اسنا بیان دے چھے دے پیغمبران و راتل دے اللہ میں ربانی دے خلق و کفران و کد دے نعمت نو قیمت دا کول ورد اپنے وطن ہاں البتہ چھے دے پیغمبر دعوت دے قبول کن ردی مانا دانا دا چھے بس اس تکلیفون نخلاص شم نا دے دعوت قبلو رو تقاضائی دا دا چھے اس خودیلہ تکلیفون مدرسہ کی داخلہ واغستا صحیح چھے مسلمان شوئے ہاں علیہ دے ور داخل کردان تکالیف تا مالی برازی بدنی برازی اگر گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الہ اگر گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الہ سدر الہ الا اللہ سو مشکلات ہیں بزان تیار ساتھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم توی ویجی زمان اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطے سوچ پہ اکم ویجی آو اللہ و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلام اور تبیہ ہوئے عمر سوچ بھوکا ویجی اللہ و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رضیات امینہ دا پیغمبر علیہ السلام اور تبیہ فستعد للمسائب بیا تکلیفون دا پاردان تیار ساتنا ذکر دارا خدای و دا پیغمبر مینہ زور پاسانا سرطا نرس صحیح شو دا بسر پارا تکالیف و مسائب اور پارا بزان نیسی دس حاٹٹ کی یہ بنا آش پیو دا پغرو کی صحیح شو اللہ خلا بدر ترے کر دے با آیت نمبر 245 بیاد دو شئینو بیان نفس قربانو اللہ دا پارا مال قربانو اللہ دا پارا او بیا بیان دا دے چی دا مال قربانی خو لازم دا خو گورے مال چرتا پا حرام طریقہ بانے پیدا نکی چی او خدای غواری چی مال قربانی کی رہے جلاس ویگس تلرس گورے کلاتی روی آوہ تا جے ایک پاٹ ہاں جمعہ تا دلیو صحیح شاہ سکر خدای ہوئی چی خو قربانی کی ہوں خدا حضر بے قربانی کی ہوں صحیح شاہ ابردین کرال بی آیت نمبر 248 احکام دے یتیمانو دے نکاح دے مختلف انواع دے طلاقو دے بچی دے حضانت او دے پالنے او دا بیان روان دے تر 212 نمبر آیت پورے بیا میس کے دا ذکر چھے گورا مرگ میں یرے گئی ماں ذکر دا مرگ خود اللہ کنٹرول کے دے جنگ دا دے خبر باعث نہ رہتی گی نخام خواب امرے گئی بلاڑے رخل کو جنگو نوکر سٹل دے ہر اللہ صحیح شو اب بلا دیر خلق دادو چاہا جنگ نہ ہو تختی دے نسل شملو نشو
بلاډر په امریکا کې پراته دي مقبره کې بلاډر په جرمني کې مقبره کې پراته دي په ټول اروپا کې پراته دي نه دي پراته تفصیلي څه نو ځکه نه چې ځان کو راځي باندې یاله چې څو کو ته دل ایسا وکړه الله تعالی فرمایي چې دا مرکو فکس ټایم باندې راځي ان ون وی ار دی اذر الله تعالی بني اسرائیل ته وګوره هغه ته ما حکم کوي جنگ پاره وځي هغه کو یې ریدل نو ټول په کور کې مرته ایٹ وانس تو لی کا چنا آیت نمبر دو سوا دریسل ویشتے نور پسی پا دی مناسبت واقع دا بنی اسرائیلو ذکر کئی چی گورا دا تسلط دا اغیارو دا مرگ برابر دے اکوپیشن دس شہر ہے تے مرگ برابر دے یعنی پکم قوم بانے بارانے قوت مسلس یا قوم زندہ ہونا دے کہ زندہ دے نا اس پر اختیار مالکان ندی اس پر مال مالکان ندی اس پر قانون مالکان ندی صحیح شوا دا ارگ نا یوم البار رہا ہوتے نشی جوندے ورد سڑے صحیح ہے نا اللہ تعالیٰ فرمائی چھ بنی اسرائیلو بانے دا کیفیت تیر شو نا غیت احساس شو سو شو ورد احساس ورد تو شو دا خود مرگ دے دا مرگ نام زلیل جوان دے دا مرگ نام زلیل جوان دے نا غی پاسے دل حمت اکلو خدا وقت دیا قدرت ورک لولی شو دا مسئلہ روانہ دا آیت نمبر دو سوا سنور پانزوز پور آیت نمبر دو سوا پینزو پانزوز کی پا درہم نمبر مسئلہ توحید سرد دلائلو آیت الکرسی اول سرد دا بیان چی مسئلہ توحید در روز روشن پشان واضح دا سنگ واضح دا در روز روشن پر پشان واضح دا لہذا ردید پانا چا بانی جبر مکوئی چی خامقابی منی صحیح شو گر نبینت بروز شب پر چشم شب پر بھی مو تشا پر رکھوئی سو اردہ شب پر رکھ اگر دنور نخواری سرگی نشتنا بیچے گر نبینت بروز شب پر چشم چشم اے آفتاب را چگونا شیر لکھا گر نبینت بروز شب پر چشم چشم اے آفتاب را چگونا یو دا پختو شاعرم وی خاپی رک کنور تا بد وائی نو بد کلی یو ذرا پکی وی نور تا ضرر نا نور پا کسی نقصان دے دا پلیس ترگی نیشتے نا صحیح نا اللہ تعالیٰ فرمائی چی مسئلہ توحید دمرا واضح دا لکہ دا روز روشن پشان لہذا دا روز روشن پشان صرف دا سڑی اس ترگو نا پردر رکے وائی دا خو گور اور دا نور جبر پی مکوا چی خامخائی و منع صحیح جبر دیو نے اللہ فرمائے لا اکراہ فی الدین کنورسن دا پانا با جبر نہ کے کنورسن دا پانا با سکے کنونسنگ کے سبا کے کنونس کے با کنورسن دا پانا با جبر نہ کے لا اکراہ فی الدین بیا آیت نمبر 58 دری واقعات اللہ تعالیٰ ذکر کئی دود ابراہیم یود حضرت عزیر آیت نمبر 201 پیتو داروان دیتا آیت نمبر سلو رو یا پوری مسئلہ دا انفاق دا چی اللہ دا پارا خرچو کئی ریاکاری مکوئی اللہ دا پارا خرچو کئی ریاکاری مکوئی آلتنا تر آیت نمبر 201 اتیا پوری مسئلہ دا ربا او دا سود آیت نمبر 202 اتیا
معاملات او لین دین پر شرعی طریقہ باندھے دو سوا دو آتیا دو سوا دری آتیا دو سوا سلور آتیا فسلورم کرت بانے مسئلہ توحید بدی صورت کی دو سوا پنزا آتیا ذکر دا معتقداتو دا عقیدو اب آخرانے آیت بیان دے چی شریعت یا شریعت بانے عمل دے انصاف انسان پا بس طاقت کے دے او دعاگانی اقول مسلمان تا چی دا دعاگانی کوا الف لام میم نری توری کا مقطعات مقطعات مانا پریکڑی شیوی سمانا پریکڑی شیوی زکدا پروناؤنس کی پریکڑی پریکڑی پہ یوزائے بارے منگا علم نوائی یو برسر تڑھ لے بلکہ وہ الف لام میم یہ وجہ نورت مقطعات ہو یعنی ایسا کچھ ہم دغت لفظ بھی کرے ہم گا سوائی علم اگر تڑھ لے رہے دا ویلشی پریکڑے پریکڑے ددے مقطعات و اصل معنی اللہ تا معلوم رہا اصل معنی ہے اللہ تا معلوم رہا اللہ اعلم بمرادہ بذالک چلے خدا دین اس مراد دی البتہ بعضی علماء پا کی تاویلات کری ابن عباس سے بوئی چی الف ابریویشن دے دا اللہ لام دا جبریل او میم دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو دا انڈیکیشن دے دیتا چی دا قرآن اللہ نازل کرے دے پا واسطہ دا جبریل محمد رسول اللہ دا دویم چی الف ابریویشن دے دا اللہ لام ابریویشن دے دا لطف مہربانی او میم ابریویشن دے دا من احسان من ستو ہے احسان تا نبیائی مانا شوا چی اللہو لطفه ومنه ذلك الكتاب اللہ تعالی داغ مہربانی اور داغ احسان دا کتاب دے اللہ تعالی لطفه ومنه داغ مہربانی اور داغ احسان ذلك الكتاب دا کتاب دے بل الف ابریویشن دا اول لام ابریویشن دا لازم او میم دا مومن نو مانا ایشوا چی اول لازم مومن دا پارا ذالک الکتابو دا کتاب دے نو مومن نم بنائے ذمہ داری دادا چھے پدی کتاب با ایمان ساتھی دا مومن نم بنائے ذمہ داری دادا چھے دی کتاب الفاظ بزدکئی دا مومن نم بنائے ذمہ داری دادا چھے دی کتاب مفہوم و معنی بزدکئی دا مومن نم بنائے ذمہ داری دادا چھے پدی کتاب بانے بشخصی زندگی کے عمل کئی دا مومن نم بنائے لازمہ دادا چھے وسے اور اسی نے دا کتاب بطور قانون نافذ کئی کن سے سیزن دی دول کے زندگی پنزو حق دی نمبر اول ایمان پا دی نمبر دویم تلاوتی نمبر دریم پا مفہوم زان پویول نمبر سلورم شخصی جوان کی عملی کول نمبر پنزم بطور قانون نافذ ہو
در قرآن پینزو حقا دی اده مسلمانانو پینزو دیوتای دی الف لام میم اول لازم مومن لپارا ذالک الکتاب اس گرامیٹیکلی عربی لغت کے دو اسماء اشارہ رازی یو دا قریب یو دا بعید هذا دس ذالک دیت هذا معنی دس ذالک حقا نو ذالک الکتاب فکار خدا ہو چی اللہ میں لیوے حاضر کتاب سکر دارے پروت تنیز دے دے کو نہ دے تکم دارے پروت تنیز دین مانے دے نہ دارے صحیح نو یو تاویل خدا دے چی دا اسماء اشارہ اسم اشارہ دا بعید چی ذالک دے دے کلپ مانا دا حاضر رازی کلپ مانا دا حاضر رازی یو دویم ادا چی اصل کتاب یا ماستر کاپی اخو لوح محفوظ کی دا کم زیادی اخو لوح محفوظ کی دا دا دی کمپیوٹر مرکز کم زیادی لوح محفوظ کی اصل کتاب خالتا دے صحیح دا خود آگے عکس دے یا دا آگے نقل دے صحیح شو اللہ تعالیٰ چی ذکر کئی نو دا کم کتاب کئی ذکر چی آگا وقت چی کلگا قرآن نا کرے دو ناغا و خودے پا لیکنی شکل کنی کنو موجود کم زائے موجودو لوح محفوظ کے نزکے ورطا دمر اللہ رہے اشارہ اکلا ذالک الکتابو آغا کتاب آغا لوح محفوظ کے جدے لارے رفی ہے ایک ایس شک نشتا دا درہم خبرہ درہم دا چی دا مختلف جبو دا ماحول پا حوالہ بانے مختلف استعمالو نگو نونگا چا سره مخاطبه کو خپل پښتو ژبه کې صحیح چې په مرتبه را سره برابرۍ نو موږ ورته تا څو ورته تا یا ته چې په مرتبه را لولي بیا وای تاسو حالانکه پلورل نه دی یو کس دی خو بیا هم ورته موږ څه وایو تاسو جمع استعمالو عرب چې عظمت ته شی ته اشاره کوي نو وینیز دی خو ذکر کوي یې په بعید باندې در رتبی اگر ڈسٹنس ورسر معلوم نیجی سور سر معلوم نیجی در رتبی اگر لڑوال ورسر معلوم نیجی نو ذالک مانا دا عظیم الشان کتاب ذالک الکتاب مانا ہو بیسی دا عظیم الشان کتاب دا درین سلو رب زوانان مونگا ٹول زوانان یو یو کبو ڈاگا شیو نیسارا مرد تحفظ پاتے نیجی کسٹل لائیو ارزوان یہ جلیل صاحب ارزوان دے کسٹل نو زوانان کو طول زوانان دی صحیح خو یو سڑے چی دی جوان مردے کارو کی جوان مردے کا نو عرب وی ذالک الفتح صحیح سوئی ذالک الفتح ای کی اشارہ مراد نی ای کی اشارہ مراد نی دا آغا سڑی جوان مردے تا اشارہ زوان دیتا ہوئی سوئے زوان دیتا ہوئی دا اٹولا سے زوان آنی اٹولا سے زوان نا زوان دیتا ہوئی صحیح ان لکنی سدا لک مور ایکسپین مولانو واقع نکل کرے گا وہ یو بادشاہ پا اسور را روانو صحیح نیو طالب ام روانو چلتا مگر طالب کو نازی بھی خبر ہے سبھی گرا او دا بادشاہ فطری طور دا طالب مخالف ہو طالب بے بدش نرے طالب تے ہو او طالبا اس دکھو پہنے دا بادشاہ دے وے ہاں جی وے داستا دا گرا خدا کزما دا سپی دا لکے سپی ہو سر ستا گرا خدا کزما دا سپی لکے نا طالب ورتا ہوئے وے کہ ایمان میں تیر کر خو بیا زما گیرہ خلا صحیح او کہ ایمان میں تیر نہ کر نو بیا ستاد سپی دا لکا دیر خدا زکا دوزخ نہ خو بچی کم از کم نا خو بیا دوزخ کس وزی صحیح نو بادشاہ پی دا سلاس ہوئے گیرہ دا گیرہ دا صحیح اس نے دیر قرد گیری دی خوی خبر نہ شوک ہو لے صحیح بلکہ یاری خو لے بیا
ډېر څه کولی خېلی چې له بادشاہ په بد غړي څه ته بادشاہ په بدمنی نه نه یو نه بل ډېر غطا کړی ها په مړ یې صحیح نو ذالک الکتاب ته دې معنی دا کتاب دی نورم لا کتاب دی بس کتاب د دنیا کې دی دا یو کتاب دی ذالک الکتاب لکه مونږ او ځوان دی ته وای الله تعالی وای کتاب دی ته وای الله تعالی سو ذالک الکتاب کتاب دی ته وای اصل اور معنی پنځه معنی چې سوره فاتحه کې مونږ دعا وکړه اهدنا الصراط المستقیم خدای مونږ ته نیغه لار وښه صحیح نو زاغی جواب دے ذالک الکتاب درا کتاب دے صراط مستقیم غواړي درا کتاب دے څنګه بل اسلام یو حدیث کې هم ذکر کړی دی او هو ذکر الحکیم او هو الصراط المستقیم دا کتاب الله چې دی دا یو ذکر او ریمایندر دی فل اف حکمت او دا صراط مستقیم دی صحیح شو ذالک الکتاب دغه کتاب دے لارې بفیه نشتر شک دے کتاب کے او صلی اللہ تعالیٰ ہوئے نشتر شک دی کتاب کے حالانکہ طول و مشرکان پر شک کو کنے کو سیدنا اللہ تعالیٰ ہوئے دی کتاب کی شک نشتا دا غی ذہن نہ کاجو یہ سڑے ہوئے دا حجام دکان تر آگے نا دا شیشے والا دا حجام نا میرا رس نہ کر دے اندار ہے اینه ساستا ها اینه س ابادی اینه اغا اینه بازی اینه داس صاف و شفاف جوړی چې ستا شکل وسه کوي ستنی خو اینه کې خستا خیالي او بازی اینه داسې بیکارې چې ستا به رضانه ډېر بچي سموشي رضانه ډېر بچي اورنګزیب عالمگیر په لور د پاره د بنصار پاره شیشه جوړ کړو سپیشل آرډر باندې چاینا د چاینا هغه زمانه صنعت کې مشهور دی پچین کې جوړ کړو وا اينه چيني ډېر مشهور وا اينه چيني د دې لوکو او د دې اندار او د په ول باندې چين د په خوانه مشهور دي صحیح ناغه ډېر قیمتي اينه ورته جوړ کړو زيبن نساته نو یو ځل دایي خادمه هغه په روړا غي خپل زلف برابرول نو د خادمه د لاس نه شیشه بول ودا ډېر قیمتي وا د قیمتي شیشه وا او لاړه ماته شو نا خادم هم دیره عالم فاضل خدا با ناغی آل تانا ورطا چغک نا و یاری دیچ از در زمان مالکا دیش شبانی خمیشت تمرا نکی صحیح ناغی دا آل تانا ورطا آوازو که وی از قضا آئی لئی چینی شکست سیو وی از قضا آئی لئی چینی شکست نا خمد باز شالو رو وړین له شهر وا وی خوب شد سامان خود بینی شکست هی وته وی اس قضا یہ تفارتی باندې کوی کنه کی وی چې اس قضا آی نه چی دی شکست ای خدان دو بلیم نه بچکولو وی ته تقدیر فیصله وانه ته تقدیر فیصله وا شیشه ما ته شوا چې بلیم نه بچم مزه په نسامه غیلا بلیم ورنکو وی خوب شد سامان خود بینی شکست دا ولي کلام سره سره مدا ته ذوق لري کنه دا شعر چې رومانټیک ذوق لګره فرید خان چی اچ ذالک الکتاب دا کتاب لارې بفه نشتر شک دے کې شک کون کی پتی دیر دی او کتاب کې شک خو نشتا صحیح او شاپیرک هغه د نور پرنا کې شک لري نور کې څه شک ته کاپیرک کې شاپیرک کې شک دی بیا عینی د قصې مثلا له قران کې شک ته ابو جال دی ابو جال ټول شک نه ډکو ذالک الکتاب لارې بفه ادي وجه الله تعالی فرمایي چې دا کتاب دی یو ذل به کثیرا و یهدی به کثیرا خدای په ډېر خلکو ته هدایت ورکړي او ډېر خلک کې گمراهي نه وي آیت کې بنادر شو دا ابو بکر بور سره ایمان مضبوط شو دا ابو جار بور سره کفر مضبوط شو صحیح یعنی نه آیت کې بنادر شو دا ابو بکر با ایمان مضبوط شو دا ابو جال با ور سره کفر مضبوط شو
صحیح او مثال داتره دکا غالبان حافظ وی چه باران کے در لطافت تبغش خلاف نیست یاد دکا باران کے در لطافت تبغش خلاف نیست یو شانو بودی قندار کے ارغنداب بانیم دکاو بوری گی او فبل زیبانی ام دکاو بو ویچ باران کے در لطافت تبغش خلاف نیس در باغ لال روید و در شور بوم خسر مگر یو عبدی پزر خیز مکووری گی باغ و بہار جور سی پزر دز مکووری گی ایک دلدل جور سی کوئیک مائر جور سی او زودان پکر آو سی اغزی پکر آو سی در باغ لال روید و نوزداد باران دو بو نقصان دے که دزمک نقصان دے دزمک نقصان دے در باغ عبدی اللہ پخیز مکوانی ہو رہ نبی عینیم دا قرآن دے ابو بکر واری ایمان مضبوطی ابو جال واری کفر مضبوطی ذالک الکتاب لا ریب فی دغ کتاب دے لا ریب فی نشتر شک پدے گنجائش نشتا ہدل للمتقین ہدایت دے متقیان دے پارا نوست تقوی او ہدایت دوارے یو شہ دے ہدایت تقوی دا او تقوی ہدایت دے ہدایت تقوا او تقوا ہدایت نو صلی اللہ تعالی فرمائی دا ہدایت دے دا متقیان دا پارا با الفاظ دیگر معنی ایشوا ہدایت دے دا ہدایت یافتگان دا پارا متقی ہدایت یافتہ تو ہوئی نو دا قرآن ہدایت دے چارا پارا دا ہدایت یافتگان دا پارا نو دا خدا دیتا ہوئی تحسین دا حاصر لکہ یو شے چے آر ریتا سرائی نو دا ایس ضرورتا نیستا خدل نو ہدایت شتا نو ہدایت دے ہدایت یافتگان دا پارا آو ہدایت تر ہدایت یافتگان دا پارا دغل توڑی کا چھے دا قرآن ہدایت دری نوعی دے نمبر ون سورہ بقرہ آیت نمبر یہ اصل تینزا آتیا شہر رمضان اللذی میاج در رمضان آغدا انزل فیل قرآن چی نازل شویر دے کہ قرآن ہو دل للناس ادامو کو چی نازل شویر دے کہ قرآن برپسی او دل للناس ہدایت دے انسانانو دپارا ہدایت دے چارا پارا انسانانو دپارا دوری کس چی ہدایت دے انسانانو دپارا سورہ یونس آیت نمبر او پنزوس امکتا یا ایوہ الناس او خلقو قد جاعتکم موعظتم من ربکو تاکی سرطا سراغر دے کامل نصیت واز جانب در افستا سنا وشفاؤن ہیلنگ بے شفا دا لما فی الصدور دا غامراض دا پارا چسینو کی دی دا شرک دا پارا دا علاج دے دا حسد دا پارا علاج دے دا کینی دا پارا علاج دے دا بدعقی دا گئی دا پارا علاج دے وَهُدًا ہدایت دے وَرَحْمَتٌ اَرَحْمَتْ دے للمؤمنین مومنان دا پارا ناغی آیت کی ہوئی چی ہدایت دے انسانان دا پارا اس انسانان کافران کی دیش انسانان کو ٹول دی مسلمانان را غیر مسلم ٹول سری انسانان اللہ تعالیٰ وی ہدایت دے انسانان دا پارا دلتے ہوئی ہدایت دے مومنان دا پارا او ننن سبکی ہوئی ہدایت دے متقیان دا پارا نو متقی دا مومن جوڑا مرتبہ متقی سوکتے مومنان کو منٹو بھی الحمدللہ متقیان کو بھی ہو کرنا دا پتا ملے گی صحیح متقی دا مومنان جوڑا مرتبہ نو اس پتا ہو لگے دا
چې قران هدایت د انسانانو لپاره یو، قران هدایت د مؤمنانو لپاره دوا، او قران هدایت د متقینانو لپاره. نو که انسان دا هدایت خپل کو نو مؤمن بشي، که انسان دا هدایت خپل کو نو مؤمن بشي، که مؤمن دا هدایت خپل کو نو متقی بشي، او که متقی دا هدایت خپل کو نو لوړې مرتبې ته ورسي. ځکه بیا د متقیانو خو سټیجز دي. نو دې معنا دا ده چې قرآن سره تعلق او کنیکشن دا یو کانسټنٹ او پرسسٹنٹ عمل دی، لیکن سٹاپ نشتا، لیکن سٹاپ نشتا. دا تقوا به انکریز کې، دا تقوا به سکے انریچ کے بے و انکریز کے بے. یو دا دریم دا چه دا تقوا یا دا ہدایت دری مرتبی دی. تقوا و ہدایت دواړه یو شی والی، نو د دې درې مرتبې دي. یو تقوا د عوامو، تقوا د چا؟ تقوا د عوامو. تقوا د عوامو دا چې شرک او کفر پرېږدي او ایمان واړي. د عامو خلکو تقوا څه ده؟ چې شرک او کفر پرېږدي او ایمان راوړي. دویمه تقوا د خواصو، چه ده گناهون و نزان بچ کی او شرعی واجبات سر تورسی. تا تقوی را جانا ده خواست، او درم تقوی را ده اخص الخواست، اکسترا سپیشل پیپل. سوک اکسترا سپیشل پیپل اخص الخواست. نو ده اخص الخواست تقوی دارا چې هغه خلاف مروت او مباح کارونه ام نه کوي، چې ادروایز هغه جایز دي خو هغوی زما د شان سره مناسب نه دي. دا ولیک د مروت نه خلاف کار نه کوي. اوس سړی که فټ پات باندې ولاړي، فټ پات روډ سایډ باندې صحیح عام سړی اول ته خوراک کوي، نو خو جایز کار نه، صدور حرام خو نه دی که دی صحیح خو زور آنې خوراک کو نو جو سوره زما کوه دا وګوره دا قادس دا وګوره دا کار پتہ ولګه یې نسته کارونه چا د پاره وی جایز خو نه چاره یو خاص سړي د پاره مناسب نه وي. اوس ټول خلک دي چرته سوی ورته داسې کوم ځای فلمونه جوړوي هالیوډ کې خاص ځای سه یونیورسل سټوډیو څه شي زما ډېره اراده کې خدای سره رحمت وبولي سړي ځوان چې هغه ځای وګوره نه تلل پکار دی او ډېر ښه ځای دی. یعنی هلته نه هلته وایي ساینټیفک طریقې ته چې تا ته وکړي چې د دې څنګه دا څنګه جوړوي دا یو علم دی. نو یې تلل غواړي اوس څنګه څه کول ته څه واده خو نه کوي ټرې سره ته څه انتظام وکړه ستا هم تر چې څو پورې ژوندی چې نظر یې نه کېږي دا مې لیدلی او کنه. دا مسله ده څلور امامانو مذهب کې چې که دا یونیورسل سټوډیو نه نه کتلې نو چې څو پورې ژوندی چې نظر یې نه کېږي دا مسله ده. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى أصحابه ما إلا ربنا الحمد لله القرآن العظيم. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا من وجهلنا وسمع التلاوة والآن للوانا النهار فالله خير حافظا.